اصحاب الجحیم دی خلق نفوت کے نشي دا صاحبان د جهنم دی او دی به همیشه په جهنم کی مارسلنا من قبلک من رسول نلے گلی ما بخاتن رسول ولا نبی نیو نبی الا تمنا چکل دے قرت دلی الق شیطان من انتیجیب اغردی شیطان پا قرت ددکے فینسخ اللہ ما الق شیطانو نسخ بھی اللہ دا چغردی شیطان محکم اللہ آیاتی ہی بیا محکم کی آیاتون اقبل واللہ علیم حکیم خدا صاحب دا علم او دا حکمت کے داغے واقعی تا اشارت تے دا حدیثو کے داغے ذکر را دی زنی مفسرین خداوی حضور علیہ السلام دغایتون الستل ایک دلات بنا ذکر را گئے افریت من العزا وفریت من اللات والعزا ومنات سالت الاخرى بدی من کی ہوئی دا حضور بانی دا کلمہ جاری شورا تلک الغرالی قلولا و نشوان الطور تجا خود اگا شئی چکم دے اگا محدثین وی دا بالکل بے اصل دے بے ثبوت ہے کہ حضور پر جب بانی دا سے کلمات جاری شی سو کو لدا توجیہ کئی کہ دا حضور علیہ السلام پسکتاتو کی شیطان ویلی او خلق ایمان دا کو نبی علیہ السلام ویل نو کفار دا خودنگ دا بطانو صفاتے ہوکر دغا توجیہ رزن تحسین ورکی خوش دے میں امام راضی پا دیو مرد کرے دے کہ دا خملوی تصرف دے کہ دا حضور پسکتاتو کی شیطان دا سے خبری کولی شی اصل شیطانو وی دل تمراد دا غرانی قولانا دا بطان ندی مراد غرانی جمع دا غرنوق دا غرنوق تایر کبیر توئی دین امراد ملائک مراد دی دا بطان وزری نہیں دا ملائکو وزری دی دا ملائکو دا شفاعت امید للی شکنشی لرلے دی خپل گمان داو کدا گنی زمانگا دا بطانو صفت چا میں کدا دا ملائکو بیان دے کنا تل غرانی قلعلا ونشان دا غرانی قولا دی لولو مارغان دی مارغانو پشان ملائکو دا دی شفاعت چا دے دا امید دا لرلے شکنا واللہ علیم حکیم علم صاحب دا حکمت تے لیجعل ما یلقی الشیطان فتنة للذین فی قلوبهم مرض چو کر دی اگر چکر دی شیطان فتنہ اگر کسان چی بڑو کی مرضی والقا چی قلوبهم یا اگر چی سخت نون دی وان الظالمین فی شقاق بعید ظالمان چی دی دا پا خلاف لری کی دا حقنا ولیعلم الذین اوتوا العلم دا پارا چی پوشا کسان چی علم ورکر انه الحق دا کتاب چی دے دا حق دے دا جانب دا ربنا فیومنو دی ایمان نوڑی پا دی کتاب بانی فتخبت له قلوبهم عجزیو کی دے دا پارا رون دی وَإِنَّ اللَّهَ لَعَدِ الَّذِينَ آمَنُوا إِلَىٰ صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ بے اللہ ہدایت کو اگر کسانو تھی مومنان دی صراط مستقیم تنی غیلارت اللہ ہدایت کی وَلَا ذَلْ كَفَرُوا فِي الْمِئَةٍ مِّنْهُمْ ہمیشہ بھی کسان چی کافران دی پشک دی کتابنا حتی تاتم الساعتو تردی پوری دی تقیامت راشی بغتتاً ناساپی اور تم عذاب عقیم عذاب یوم عقیم یہ دا عذاب درود شنڈ دامانا چی خیر پکی نہیں الملک یومئذ للہ حکم بادشی پا دغرد دا قیامت اللہ لردا دا بری چازاری تصرف نیتا دا لمن الملک اليوم للہ الواحد القہار یحکم بینہم اللہ موامین دی کے فالذین آمنوا کہ مومنان دی عمل صالحات عمل کے دا نیکور فی جنات النعیم پا جنتون دا نعمتون کی بینا اضافت محل حال تا نعمتون پا جنت کی دی بینا اتمر کو شروع کی گی دا سورہ حجنا دا دیرو کو مخ کے سرا دا عربت مناسبت تے مخ کے بیان دا تبشیرو او دا انذارو دل توم بیان دا تبشیر او دا انذار دے مخ کے آیتون دا وعد دا وعیدو دل توم آیتون دا وعد دا وعید دی کنا دا دیرو کو خلاصہ لإصلاح التعلق مع اللہ تعالی قد یترکون الوطن المعلوف دا اصلاح التعلق باللہ دا پارا کل پریگدی دا مصلحین وطن معلوفہ کما ترک المہاجرون لکہ مہاجرینو مکہ معظم پری خدا ہر محترم پری خدا او ہجرت کون چکم دینو مدینی منوری تا وکذا فی کل وقت ہر وقت دا غصہ ہجرت تا دی افغانیانو میں ہجرت چکم دیو کو وطن معلوف دا پری خدا بیان دا بدلیل توحید دے وان المظلوم ینصرہ اللہ مظلوم سرب اللہ امداد کی اگر کس وقت پسی احذر من ممنوع دعوته تنام عینک عین اللہ لم تنمی بل بیان دے شان دے استغنا دا اللہ دے تو خدا دے چاہ عبادت تا محتاج نہ دے اور تذکیر دے بے آلاء اللہ اور دلیل دے باس بعد الموت
والذین هاجروا آکسان چې هجرت کړي فی سبیل الله په لار د خدای کې وطن پرې خله ثم قتلوا بعد قتل شهیدان شو او مات په خپل مر شو لا يرزقنهم الله رزقا حسنا رزق رزق حسن خرج الله ورکی جاری رزق د آخرت ته وان الله له خير الرازقین او خدای غوړه د رزق ورکوونکو نه دی لا يدخلنهم مدخلا يرضونه داخل دیر داسې ځای داخلي دوتا چې دی په پیراجی وي هغه سره چې هغه مدینه منوره ده وان الله العلیم حلیم الله صاحب د علم دی حلیم صاحب د علم دی الامر ذالک ارم دغه دی ومن عاقب چاته یقصو عقاب ورکړي عاقب به څنګه دته عقاب ورکړي شي ثم بقاله بعد بغاوت وکړي شي او دوباره ځاته به بیا شي پس د بدلنا لینصرهن الله الله و امداد کی ان الله لعفو غفور دا معلومه شرا چې بدل دی واغستو بیا بدیاته نه کوي ذالک بان الله یلج الليل فی النهار دا مذکور پس دې خبرې سره الله داخلي شپه پر ورځ کې روز شپه لنډه کې روز وګړه کې داخلي روز پشپه کې روز لنډه کې شپه وګړه کې وان الله سمیع بصیر الله دې وینا د خلق لرا بینا د په احوال د خلق باندې ظالمن الله والحق دا مذکور پس دې خبرې سره چې الله حق دی ما دون من دونه الباطل دي چې کمبلي ما سوال نه معبودان باطلا دا باطل دي ان الله ولي الكبير الله صاحب د علو دی صاحب د کبریا دی بعد دلائل توحید الله ذکر کی علم ترت نګوره مخاطبه ان لا انزل من السماء ماء الله نے اسمان نوبو فتصبح الارض مخضرا او گجز مکشنا او دا دلیل د باز باندې موته مړز مکه الله جمع دی کا مړی ولا جمع دی کول شي ان الله لطیف خبیر الله صاحب د لطف دی خبردار په حال مخلوق باندې جو ما فی السماوات و ما فی الارض جميع شی په اسمانو کې دي او چې بزمکو کې دي ان الله لقوی له الغنی الحمید الله صاحب د غنا دی او حمید سالش دی پازل کې دا نه همر کو شروع کیږي د سوره حج نه د دې مخ دا مناسبت ته کان ما قبل دلائل التوحید فی سوره الانعامات دلتم دلائل التوحید دی په سوره الانعامات د دیرو کو خلاصہ حاضر کو تتمت رکو سامنی دا تمر کو تتمرا من بعد الهجرت ان کال مهاجرین فکر فی اسباب رزق کد مهاجر سرا د هجرت تپس د رزق اسباب فکر یا سبب خرو سبا غندو نو فتلک الاسباب فی قدرت الله تعالی دغه اسباب چې کوم دي دا د الله په قبضه قدرت کې دي من تسخير الارض والبحر د زمکه ولا مسخر کی دریاب ولا مسخر کی وفي الارض الزراعه پدمکه به کرونده کی وفي البحر يسيدون او په دریاب کې بخکار کی د میان او یذبون للتجارت او تجارت د پاره بومزي من دلائل توحید بل پدی کې بیان د دلائل توحید دی او تذکیر بما بعد الموت او بیان د کراهت د منکرینو دی د پاره د حق د منکرینو دا حق کوم دی دا بدی شي علم تر غیر مخاطبه ان نسخر لكم ما في الارض مسخری تاسو پدمکه کې دي حیوانات مسخر کړی دي جمادات مسخر کړی دي او والفلک ابو تعالی مسخر کی کشته تجری فی البحر جاری کی په دریاب کې په امر د الله سره ويمسك السماء اساری الله اسمان لرا انت قال الارض معمولی کی ټوګه ډوبیږي دومره درنه کشته سره د ما سامانونو نه دا نه ډوبیږي چې واقع چې دا پزمکه باندې الا بمگر په اذن د الله سره اسمانونو می سار دي ان الله بالناس لرؤوف الرحیم الله د خلق سره صاحب درافت او درحم دی نو دلائل ذکر کوي هو الذی احیاکم وهو الذی پاک اغذات تاسو جمع کړای سو میمیتکم بیا ممړ کی سو مہی کو بیا جمع کی ان الانسان لکفور بیشک انسان ناشکر دے دا په طبیعت کې ناشکری ده لكل متن جعلنا منسکن اور مواغ دے یو منسک یو شریعت هم ناسکوه چې دی عمل کون کړي په منسک معنی پر انجام نه کو فل امر اجگر نه کی په امر د ذبیحه کې دی بویل چې خپل امر کې نه خوره چې خدای ملک هغه نه خوره ودع الى ربک او بلنه کوا عبادت درپتا توحید درپتا انک لعلی هدى مستقیم بیشک ته په ہدایت باندې ایت مستقیم برابر ده دی ہندوستان کې دی بنگیانو تعالی الخواره وي حلال خواره اعظم استاد هغه وایي چې تم حلال خور ہو یا حرام خور چړې بدو کې اړان شي
کالال خور وایم اخو دی بنګیانو ته وي او کارام خور وایم اخو خود بدل چې ته به ګردار او شنو بس د مدرسې بنګیانو بس په لرګو کې بیره په مخه کړی و او بدی بیا ځان له دغه کړ برابر کا پسابه خوړل و یا لال خوارو ته ځکه وي کني دا هم بردار خوار دي او دا مهنت ډیر سخت کړي ګران کار کوي په دې وجوتي مزدوري الله لاله خاجي وَإِنْ جَادَلُوكَ کتا سره مجادله کی پامرد ذبیحه کی فقل الله لما تعملون بعد تاسو عمل کوي فیجادیکم الله يحكم بينكم يوم القيامه فيما كنتم فيه تختلفون کوم بین تاسو کی پر قیامت باندې پای تاسو به اختلاف کو علم تعلم تنی عالم بلکې عالمي يعلم ما في السماء والارض هغه چې پاسمانو کې دي هغه چې پدمکو کې دي ان ذلك فی دا ثابت په لوح محفوظ کې ان ذلك الله يسير دا پلا باندې آسان ده نو من الله باندې مذل بی سلطانا بعد کی ما سوا د الله جنات کې باندې سہولت او څه دلیل ابوتان دي بت پرسی او څه دلیل دي مالک سره به علم ان به باندې علم وما للظالمین من نصير ظالمان پر امداد کوونکی تطلع عليهم آیاتنا اور آیاتنا زما بینات واضحات تعرف الا کفر المنکر پی جنې په خورا کسان کافران دي منکر چې دا توحید دلائل راشي د دې تبیتونه خراب شي یکادون استون بالذین یتلون علیهم آیاتنا قریب دې چې حمله وکي پاکستان چلوي په دې آیتونه زما قل افنبئکم بشر من ذالکم تا د خبر در کوم تورته وایا په هغه سره چې شر لدی مذکور نه مخاطبینو اثر النار چې غور دي وعد الله الذين امنوا كفروا هغه کسانو د دې اورا کسان چې کافران دي وبئس المصير بد زید ګرځي دوی دا اور کنه کیږي د سوره حج نه د دې رکو مخک سره د عربت مناسبت ته کان ما قبل اثبات التوحید و ابطال الشرك دلته اثبات التوحید ابطال د شرک د په صورت د مثال کې امثال خوشائی دی قرآن کشتے حدیث و کشتے محاورات و کشتے کتب و سابقہ و کشتے ذکر محدثین کتاب الامثال دا ذکر کئی خو په مثال کې برعایت کیږي د ممثل لحاظ بنی که ممثل عظیم من کل عظیمینی اما مثال په حقیر سره ذکر کولی کی الله دې قرآن کی ماشی سرا په قلب سرا په حمار سرا په دې سره مثال نه په ذوباب سرا د ذکر کړی دي د دې رکو خلاصہ بیان ذوف المتعلقین بالله تعالی بغیر الله تعالی بیان ذو متعلقین بغیر الله دے اور بیان د فوز متعلقین بالله دے اثبات توحید ابطال د شرک دے فی صورت المثال د مثال په شکل کې اور بیان دی حاتی د علم د الله تعالی دے اور ترغیب د جہاد تا اور دفع د حرج دا اور ترغیب د اتباع د ملت ابراہیمی تا د دې ملت تابعداری وکړه کنه یا الذین آمنوا ارکعوا واسجدوا وعبدوا ربکم والخیر لعلکم تفلحون اے مومنانو رکوع کئ سجدو کئ معنا منځو کئ عبادت کئ د رب او کا د خیر کوئ صله رحمی شو مکارم الاخلاق شو دې بعد تاسو کامیاب شئ دی امام شافعی دې کې سجده وای سورہ حج کې او دې کې دو سجدي وای احناف دې امراد سجده صلات امراد دا اور سر رکوع او سجده دواړه ذکر شو او سورہ حج کې یو سجده ده سر خجی یا ایها الناس ضرب مثل فاستمعوا له اے خلقو بیانول شو مثال تاسو ته وکیک دی دا ډیر اهم مثال دی وګورته کې دی ان الذين تدعون من دون الله لا يخذوا بابا بشاکسان چغی بلی ما سوا د الله نه معبودان باطلا نشي پیدا کوله مچو کمزور شه دے مچ نه چې ماشم نشي پیدا کول ولو اجتمعوا اگر کټول ور تراجم شي ويسلبهم ذباب شيئا پدې بوت بکل سشه دي کې خود قوالدین ذباب سشه لا يستنقذوا منه نشي خلاصول دا بوتان د دې سینا سشه اته غسته نشي واپس ضعفت طالب والمطلوب
ضعیف د طالب چې عابد دی او مطلوب چې معبود دی، دا نه ضعیف د طالب چې دا مچ دی او مطلوب چې دغه معبود دی. ما قدر حق قدره دی تعظیم الله په حق د تعظیم سره. لا لا قوی عزیز ایو مولوی سے ماتوي چې تکدو دیوبند ته جشن کې نو گاڑی کې او ځای تکتونو اندوان نه سره مرګري شو، ویس کالجان غونډو ما ترې بات شروع کړ، نمو تدایات شریف ولست چې وملست ما ګور دې بوت د تاسو په تاسو شیخین مجت نوالین تاسو د فکول شي اغي د فکول شي یا پخپل وي چې واقعي ہمارا دین بہت غلط دی، ای پخپل اقرار وکړي چې واقعي ډیر غلط دی. خاجي دلته یو بټیاره او نو ماته ګورته داسې کی بکار کوي چې دا مړی پخپل لاسو سودا وای. استاد یو ایسو کو دیګلا کې دراټینګ کړي مې دا ګرداس چاچا مې سوزولې دي اټبر یاد کړه پلاني دی مور مې سوزولې دا پس دیګلا کې دراټینګ کړي مې پخپل په دې پوي دي چې دا غلط کار دی او بس دیګلا کې دراټینګ کړي نه یک پیجنې یک یو زنا چې لکه نه ونی سي کپړې دې نه در باندې راګرځي یو پلاني دیګلا کې نیولې دا یاره دا سر کې راونه ګرځي را باندې. خاجي ما قدر حق قدر عزت ورګ الله په حق د عزت دالې چې الله له شریکان ثابت ک بنا تو ابنه ثابت ک ان الله قوي الله صاحب د قوت او د عزت. السبي من الملائکه ومن الناس خدای غره کوي د ملائکونو رسول قاصدان څوک دیو کا څوک بل بارا جبرئیل السلام د وحی د پاره علیه السلام د قبضولو د پاره د ارزاق د پاره سبیل شپلای د پاره. ان الله سميع بصير الله یریدون کې بینا د پهوال د خلق علما بین ایدیهم ما خلفهم اجمخین چې رسول دین دی احاطه د علم الله دا او خدای تراجی کی ټول امور. اے مومنانو کو کوي سجده کوي عبادت درب کوي کار د خیر کوي چې تاسو کامیاب شئ. تبلیغ بدی عمل کوي چې وافعل خیر راغه بس چې خیر کوي نو کامیاب بشي بس پخپل به منکرات لري شي چرنا راشي نو تیار بلري شي. وجاهد الله فی حق وجاهدوا فی الله حق جهاده یاد کې پلار د الله کې په حق د جهاد سره هو تواکم الله تاسو غوړه کړی ہے مالک فی الدین من حرج دین کې حرج نشتا قودس نہیں تیمم وها کپورانی کو بناستے کا پنای په اشارت کا ملت تابعکم لاوی ملت د نکستاسو ابراہیم علیہ السلام دا ملت ابراہیمی دے او سماکم المسلمین تاسو ما کې په مسلمانینو سره او دین نه په اسلام سره مسما کړي من قبل پخوال دینا وفي هذا پدیخ کتاب کے تاسو مسلمانان یہ لیکون رسول شہیدن علیکم رسول شاہد کون کے پتا سو بانی تذکیہ بستاتو کی برد قیامت هذا علی الناس شہیدان پہ خلق بانی پیغمبران پر شہیدی کو پومتونو بانی او تشہد پر عدالت شرط فاقیم منذ دروائے زکات ورکوئے چا عدالت در کے راشی اد شہادت قابل شے واتسموا باللہ تاسو توکل کے پا اللہ بانی مولاکم اللہ ساتھ مولا دے فنعم المولا ونعم النصیر خ مولا دے اللہ او فنصیر دے خیمداد کون کے دے اللہ تعالی. المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون. دابل سورت شروع شو دیتا سورت المؤمنون وائی ذکر دا دے پسر کے پا ابتدا کے مومنون کلمہ ذکر دا نو طول سورت انا مولش پنون دا سورت المؤمنون سرا تسمیہ دا کل شا پا اسم دا جس سرا. دا سورت پا اعتبار دا حالت جمی سرا درشتم سورت تے او بے اعتبار النزول سلور او یایم سورت تے. دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کہ مخ کی صورت کے اللہ دا فرمائے لیو وفعلوا الخیر تاسو خیرو کہے دا خیر کارونو کہے دلتا بیان دے دا افعال دا خیر تفصیلان التا اجمال شو او دلتا چی دے دا تفصیل شو او تفصیل بعد دل اجمال کی دا امکنی پا ذہن کے ذکر پا اجمال کی انتظار راشی تفصیل تا او بیا
کوم شی چې حاصلی پس ته انتظار نه او پس ته تعب نه، دا عزی د منصاف ملا تعب نه. دا لمخ کی صورت کې راغلی هو سماکم المسلمین. ابراہیم علیہ السلام تاسو مسما کړي وي په مسلمانینو سره، او دل تراغ قد افلح المؤمنون. د ایمان او د اسلام، د مومن او د مسلم د بیس کی مناسبت چې کوم دی ظاهر دی. ہر مسلم چې دا مومن دی او هر مومن دا مسلم دی. دیو جنا د اسلام او د ایمان پمینس کې دای پمینس کې فرق صرف چې دین نو پدې دي چې مبدا دی او منتها د بلدا او منتها د بل مبدا د بلدا. شروع د ایمان د زړه نه دا او ختم پاندامونو دی. شروع د اسلام د اندامونو نه دا او ختم په زړه باندې دی. د دې مثال د حرکت ساعده او د هابطه شه. مسافت ایمان او د اسلام یو دی، خو د یو مبدا د بل منتها دا او د بل منتها د بل مبدا دا. نو فرق د حرکت ساعده او د هابطه شو. مسافت د حرکت ساعده او هابطه یو دی، خو د یو مبدا د بل منتها دا او د بل منتها د بل مبدا دا. دغه فرق چې په مابین د اسلام او په مابین د ایمان کې. باقی مراد د اسلام نو مغه حقیقی اسلام دی. ظاهری اسلام خود منافقانو مو التکی چې کوم دینو هغه ایمان وسره نشتا، او ظاهری اسلام شته دی. او کوم حقیقی اسلام هغه دی چې ظاهر او باطن دواړه موافق وي. نو د هغه بیا د ایمان سره چې کوم دینو اتحاد دی په اعتبار د مسافت سره. د دې صورت موضوع هغه دا چې لا عزت فی الدنیا والآخرة الا علی التعلق بالله تعالی. نشتر عزت د دنیا او د آخرت مگر په اصلاح د تعلق بالله سره. چې خدای سره تعلق درست کې، خدای سره تعلق ټیک کې، نو البته ته عزت د دنیا ملاویږي او عزت د آخرت په ملاویږي. و بیان اوصاف المتعلقین بالله تعالی و بیان فوزهم. بل بیان دے د اوصاف د متقینو او بیان د کامیابی دے د متقین. دا د دې صورت موضوع شولا. موضوع ہے صورت مدار عزت الدنیا والآخرة على اصلاح التعلق بالله تعالی و بیان اوصاف المتعلقین بالله تعالی و بیان فوزهم. د دیرو کو خلاصړو منئ بیان اوصاف المصلحین للتعلق مع الله تعالی. بیان دے د اوصاف د مصلحین د تعلق د الله سره، و بیان ضرورت ذالک، او بیان د ضرورت ته د اصلاح د تعلق الله سره. فإن عزة دینیة تفوق عزة دنیویة. ذکر دینی عزت چې دی دا په دنیاوی عزت باندې اوچت دی. که دنیا کې هر څومره عزت وي دی چا هغه دینی عزت ته نه رسیږي. ځکه دنیاوی عزت چې دی دا ناپایدار دی، او دینی عزت چې دی دا پایدار دی. دا شام ابن عبد الملک ولی عهد شام د راغلی او حج د پاره حجر اسود ته چالار ورنکړه. دی که زین العابدین سے براغے خلق و تلار کلاو پر خودلا اگر سر شامیانو اغیوتی من حازا دا سوک دے او الارفو زین پی جنو خی پی جندو وی اسی نچی دا شامیانو دا ترغبت و مینو پیداشی. التا فرزدق شاعر چلے حاضرو نو اغائی که مستقل قصیدہ چکم نینو دا بیان کرلا او حشام غووری دا. هذا علی رسول اللہ والدہ امسد بنور ہداہ تهتدی الامم. دا علی زین العابدین دے او رسول اللہ د نیکه دے دا پساداتو کې دے او د نیکه د ہدایت په جبان دے دنیا چې کم نه دارو خان دا. ان عد اهل التقى كانوا ائمتهم او قیل من خیر اهل الارض قیلهم. قال تقاش میرے لشی نو دا به ائمه دا به پیشوایانی
او که څوک وایي چې غوره په ځمکه کې څوک دي نو قیل همو جواب به دی چې هغه همدا خلق دي نو او بیا ورته وایي وليس قولك هذا بدوائره او وليس قولك من هذا بدوائره العرب تعرف من القرط والعجم دا ستادرنه کې دا لا څوک د زین پیژنما دا عربي پیژني عجمي پیژني لوح پیژني او قلم پیژني بیا د قصیده هغه ولګي دا د جیل ته دنکو او ځکه چې د مخ کې داغه صفاتو کو نو بیا زین العابدین څنګه ته 1.5 روپۍ جیل ته ولېګلې اول دا ما د پیسو د پاره نه دی کړی دا خو یو دینی غیرتو چې ما ستا صفات ته د مخ یو کا غرابانه خو نه لګی دا که پیسو د پاره نو ما با داغه صفات کړو نو په لګونو ما ته حاصل شي وي هغه ورته زن د سادات عمده طریقه د چوشه دړنه وباسو نو هغه بیا واپس ناخلو ای واپس وانه غشت نو دینی عزت چې کوم دی دا په دنیا عزت باندې اوچتي بل پدې کې و بیان دلائل التوحید فی سورۃ الانعامات بیان د دلائل التوحید دی په سورۃ الانعامات کې دې کې تذکیر به اعلی اللهم راغه بل و بما بعد الموت دمر نه پس تذکیر په هغه واقعاتو راغه بل پدې کې اشارت ته بطلان د نکاح متعیتا یو قسم نکاح ابتدا د اسلام کې وو رستو بیا منسوخ شوی دی چې ته نکاح متعی وي کوم وخت نکاح دی کوم متعی نکاح دی دا دواړه چې کوم دینو حرام دي شیعاګان چې کوم دی هغه اوسم جایز وي حالانکه د نکاح متعی د نسخ روایت دا د علی صاحب نه منقول دی دی کوي د علی صاحب منمنی په خلی وي مونږ شیعان علی کیو امون د علی صاحب په ډله یو دا د دې رکو خلاصه ده د دې رکو خلاصه بیان اوصاف المصلحین التعلق مع الله تعالی بیان د اوصاف د مصلحین د تعلق د الله سره و بیان ضرورت ذالک او بیان د ضرورت دی فإن عزتا دینیتا تفوق عزتا دنیویتا دینی عزت چې دی دا په دنیوي عزت باندې اوچت دی او بین دلائل التوحید او بیان د دلائل التوحید دی فی سورۃ الانعامات په سورۃ الانعامات کې په دې کې تذکیر بیا لا اله راغې و بما بعد الموت بل اشارت ته بطلان د نکاح متعیتا رک الله فرمائی قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون تاکیدا کامیاب دي مؤمنان هغه مؤمنان چې دی په خپل ملک کې عاجزي کوونکي خشوع په منځ کې رته چې دینو مسته توجه وي دا څنګه چې کله یو خواګوري کله بل خواګوري التفات یمینا و شمالا یا برګوري کتګوري کله په یو خپا کله په بل خپا کله جامع سنډي دا مکروهات چې کم دي په مانځ کې دان کوي یو خدا د دې صفت شو خشوع فی الصلات والذین هم عن اللغو معرضون او بل هغه کسان کامیاب دي مؤمنان ای د لغونا اعراض کوونکی یو خبره کې نه د دنیا فائدې نه د دین فائدې بے فائدې خبره لغوا نو هغه نه اعراض کوي بل صفت پدې کې اعراض شد لغونا والذین هم للزکات فاعلون بل هغه کسان دي مؤمنان چې هغه د زکات لپاره کوونکی معنا د زکات لپاره ور کوونکی دا اگر چې زکات خو مدینه منوره کې راغله ده خو تفسیر مدینه کې ده نفس فرضیت مخ کې راغله ده کني دا سوره مومنین چې ده دا خو مکی سورت ده بل صفت پدې کې فعل د زکات ده والذین هم لفروجهم حافظون بل المؤمنان هغه کامیاب دي چې د خپل عصمتونو لپاره ساتون کی بل صفت پدې کې حفاظت د خپل فروج ده الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم مگر پخپل ازواج باندې یا هغه چې مالکان خلاصونه د دي چې هغه د مملوکی وی دا وینځي په ملک یمینی سره نو هغه سره قربت جایز ده فانهم غیر ملومین دا کسان چې دی ملامت کړي شي نه دی ته ملامت نشي ورکوله دا ذکر شو فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون
سوک طلب کی غیر لدینا سوا لدینا کا نکاح متعیدے کا نکاح موقت تے او کا زنا دا فاولائکم العادون دا کسان تجاوز کا ان کی دی دا حد نام خلیفہ مامون دا متلوین مزاجو یو مسئلہ کے دشیاگانو داغی پر لحاظ بانی چدینو دا نکاح متعی دا جواز اعلان کرو یا حیب نکن قاضی القضاتو آج خبر شو ارا روانو پلار اعلان کی کہ دے خلیفہ یو حکم نافذ کرے دے کہ اگر دا قرآن نہ خلاف دے دا حدیث نہ خلاف دے اجماع امت نہ خلاف دے او سر خلق جمع کی دربار تے جراسی لو شورش جوڑ شو بزرگونو خلقو لو جلوس تے نے جوڑ شو خلیفہ سرا خطرہ پیدا شو دے شورش والتکین ما سر پدی بانی باسو کا اگر سر دلائی شروع کل اخیر دعوت فهمت وارا ذالک فاولئکم العادون بس هغه په دې مطمئن شو او حدیث متبیان کو چې علی سے روایت کی راغلی دي چې دا د خیبر پر رد باندې لحوم د حمر اهلیو او نکاح متعی دا غي ممانات او حرمت دا راغلی دي علی سے دا حدیث بیان کړی دي بس هغه بیا واپس په خبره واغستا اول چې اعلان نه نکاح متعی دي دا ناجائز دي حرام دي منسوخ دي والذین هم لاماناتهم وعدهم راعون بل صفت د مومنانو دارے چې دی د امانتونو د پاره او د وعدو د پاره رعایت کوونکی کله خدای امانات تی ورسره دا بدن ټول د خدای امانت ته سترګې او غرون امانت تے دا ټول با د دې پورا حفاظت کئ ناجائز طریقہ بنے بنے استعمال ہے دسترگو خیانت بنه کئ دغو خیانت بنه کئ پلاس بخیانت نہ کئ پخپو بخیانت نہ کئ پسترگو بخیانت نہ کئ او بل د چکم دے اب بندگانو امانتونا هغه ایکه بم خیانت نہ کی دا د وعده د پارا که خدای سره کوم وعده دا غیب هم رعایت کئ کور کې د بندگانو وعده غبوم رعایت کی وافو بالعهد ان العهد کان مسئولا وعده باندې وفا کوي وعده به تاسو درنه کی بل صفت داده والذین هم علی صلاتهم یحافظون ابل کامیاب دی مومنان هغه چې دی په خپل منځونو باندې محافظت کوي محافظت دا معنا چې پنځ وختي کوي په ټولو آداب سره کوي د سننو د مستحباتو د واجباتو د فرایضو د ټولو رعایت کوي دغه محافظت ته په منځ باندې دا دومره صفات ذکر شو اسم اشارت د پاره د تعلیل دی اولئک الموصوفون بما ذکر دا چې موصوف دي بما ذکر سره چې ایمان دی خشوع ده د لغو نه اعراض دی د زکات ورکول دي د عصمتونو حفاظت ته او دارنګ چې کوم دینو د امانتونو رعایت ته او پمون محافظت تے دا صفات چی چاکی موصوب دی صفات سرا هم الوارثون دا وارثان دی کم وارثان الذین یرثون الفردوس چی دی پا میراث کیوڑی فردوس هم فیها خالدون دی با دی فردوس کے پا دی جنتونو کے دیکھ کے با دی ہمیشہ بھی دا دی دیا صفات فاضلہ شو نبی علیہ السلام علیہ وقت حالت نواحیو بیچ دینو کا فارغ شو حالت لری شو اللہ سنے پرتکل اللہم زدنا ولا تنقصنا اللہم اکرمنا ولا تہننا اللہم لا تسلط علینا من لا يرحمنا او بیا دایتون اولوستل چپا ما بنی دا دایتون دا نازل سنو اللہ فرمائی وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ باج دلائل توحید دا ذکر کئی تاکہ سر پیدا کرے ما انسان من تین د خد اما پیدا کړی د انسان د سلالینا د خلاصینا چا خلاصه کاین د چانا من تین د خدنا د جار مجرور رالل ثانی قید د پار د اول دی نو خلقنا پر دوړ تعلق دی دا تعلق جائز دی ثم جعلناه نطفه بیا ګرځول دی ما د انسان لره نطفه معنا سیرناه ما دې ګرځول دی دا جعلنا خلقنا بل خلقنا دا ټول په معنا د سیرنا سره دي بیا مې ګرځول نطفه
اے نسل الانسان نسل د انسان په طریقې متعارف سره دا ما ګرځولې د نطفه په قرار مکین کې چې غرهم د امید ثم خلقنا النطفه علقه بیا ما ګرځولې د نطفه هغه د وینې خنا د وینې ټوټه دا جمع وینه شي سلیخ رضی پس فخلقنا المضغه پس ګرځولې د ما علقه لره مزغه بیا سلیخ رضی پس دا د غوښې ټوټه شي فخلقنا المضغه عظاما ما ګرځولې دا ټوټه د غوښې اډوکی دې کې اډوکی پیدا شي اندامونه پکې پیدا شي فکسونا العظام لحما پس غستول دې ما دې چې کوم دې اډوکو ته غوښه بیا په غوښه راشي سرمن په راشي دا د انسان تخلیق شو ثم انشأناه خلقا آخر بیا دلم پیدا کو بل مخلوق بنفخ الروح مخک جمادو اچ روح پکې واچي نو دې بیا بل مخلوق شو اوس تن انسان حساس انسان ذی روح انسان حی دات جوړ شو فتبارک الله احسن الخالقین پس بابرکت الله لوی د صفات د مخلوقاتن الله چې احسن المقدرین دے خلقا په اعتبار د خلق سره دا په دې مختصر کلام کې الله تعالی د انسان د ابتدا نه تر انتها پورې حالت کوم دے دا ذکر کړو ثم انکم بعد ذلک لمیتون پس تا غینا تاسو اے مخاطبینو پس د دې مذکور حالت نه خامخامړ کې دن کې اے سوک زر سوک پس سوک پور کوټوالی کې سوک پزوانے کې سوک پپیرائی کې ثم انکم یوم القیامت تبعثون دا تذکیر شب بما بعد الموت پس لا غینا تاسو پرز د قیامت باندې پورتکول بشئ په حساب کتاب د پارا د جزا او د سزا د پارا ولقد خلقنا فوقکم سبع طرائق دا بیا دلائل توحید دی تاقی سرا ما پیدا کی دی پاس تاسو نا وہ طریقی و آسمانونا دیتے طرائق ہوئے ذکر دا طرق دی د پارا د ملائکو د تورات دو وما کننا عن الخلق غافلین او نیو منگ د مخلوق نغافلہ د مخلوق طول کارونا طول اقوال افعال دا زما په علم کی دی وانزلنا من السماء ماء بقدر ما نازل کړي دي د اسمان نا اوبو په شکل د باران په یو خاص اندازه باندې واسکناو فی الارض دا وبم بیا ساری کړي دي پزمکه کې دا د زمکه وبم حقیقت کې د اسمان نه دي هغه کې امانت پرتی دي وانا علی ذهاب به لقادرون بشک مونږه په بولو باندې په دیو بو سرا قدرت ترون کیو قل ارئیتم ان اصبح ماءکم غورا ومن یاتیکم بماء معین کہ اللہ دا وبډونګي بوزي بیا تاسو په بیلچو په کودالو نشی راځي ایوتن هغه ویل کې من به روباسو بالفؤوس او المعاول من به روباسو په کودالو په بیلچو باندې په ولا خوب کې سوګرا په دسترګو لګزار ورک سترګې اړنده شو عزت خپل سترګې چینه چې نه دا جاری کا بیا په بیلچو په کودالو باندې وبچ کم دې دارو باس او دا د نوم دموم نه وان علی ذهب به لقادرون نوم چې بي ځای شوی خلق وي نوم بي ځای شوی کنه هغه د پاره دا دموم دي فانشأنا لكم منګه پیدا کو تاسو د پاره به پدیو بو سرا جناتن باغونا من نخیل دقجرنا وعنابن دانګورنا لکم فیها فواکه کثیره تا د پارا پدی جن باغونو کې میوه وی ډېرې نورم قسمه میوه په باغونو کې او منها تاکلون او د دینه تاسو خوراک کوئ وشجره تخرج من طور سیناء دا رما انشاء کړي دا پیدا کړي می دی ونه چې راوزی د طور سینا نه دا مراد تناغه د زیتون ونه ده د خونه ونه ده د خونه ونه دا برکتی ونه ده وی تقریبا 2000 کالو پوری د خونه ونه د دې جون دا باقی پاتې کې دیشي او خونه چې کم ده د دې لرګیم قیمتي ده خونه چې کم ده داغه میوم د خوراک ده خونه چې ده داغه تیل روغنی زیتون دا عرب په استعمال کې د غړو په استعمالي ډوډۍ ور سره خوري او چې د ترکاری مرکری پکې پخې نو دا
د زیتون ونه ته ځکه الله شجره مبارکه ویلي دي دی کې کثرت الخير او کثرت النفع دی. دا توری سینا چې راغله دی تور پاسل کې نوم د غر دی چې کوم موسی علیہ السلام سره پاغي راز شویو کوه تور کې ورته وایي. سینا نوم د بقعې دی دغه بقعه کې دا جبل واقع دی نو جبل تور ځکه دی ته توری سینا وایي. دا توری زیتا ورته وایي ځکه زیتون بنیاد چې دی دغه نه شروع شوی دی بیا دنیا کې خوره شوی ده او دیو جنا سینا چې کوم دی دا په وزن د فعال باندې دی وی دی کې یو چې دی عجمه ده ایو په دې کې علمیت دی دا وزن فعلا نه دی دا وزن فعال دی د فعال په دې سینا فعال تنبت بالدهن دا زرغونیږي په تیلو سره دینه تیلو زیرو غنی زیتون دینه مربیوزی وصبغ للآکلین او بل دا رنگ د پاره د خورونکو پخکړم دی ډوډۍ پیرنګيږي ډوډۍ مو سره خوړې شي. افغانستان کې د زیتون باغونه ډیر دي هغه کې کم دین وغه د زیتون مربع د زیتون تیل دا ټول دا غینه چې د وباسي هغه کارخانه ته مونږ بوتلیو او پکې دا قسمه قسم ډبي پکې پراتو. بیا مولا عبدالمنان داغي وزیر زراعت هغه وخت کې بیا دلته ما ته ټول نه دول ډبي را لګیلو د زیتون د مربینا د دې ګوپیانو د مربینا دا سنور بلا سيدونو هغه مونږ ته لوی باغونه خول کې دا اوس کال مونږ د دې مرمت کړی دي سره مرمت تا چولې دا او ان شاء الله چې د نور کله په نسبت کې به دا سېچن او چارچن دا زیات دي آمدن وي دي. نو زیتون ونه چې کم دا دیو با برکت چې دی داونه ده. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نور دلائل ذکر کئی د توحید په شکل د انعاماتو بیشک استاسو د پارا په چارپایو کې عبرت ته. نسقیکم مما فی بطونها دا بیان د عبرت ته. شرابو سکو تاسو باندې د پګیډو د دی کې د ویني او د خشنو اس اختلاط دے سر نہیں من بین فرسن ودمن لبنن خالصا سائغا للشاربین ولکم فی منافع کثیرۃ تا د پاره پدی انعامو کی منافع کثیره دی مستلزات حیوانیه اغینا تاسو پيونه خورای کوچونه تیوزی شمله تیوزی ماست تیوزی غوړی تیوزی خیرنه تی جوړوي دا ټول منافع دي د دې حیواناتو. نو دو قسم منافع دي یو منافع شجریه دي ایو منافع حیوانیه دي. یو ته مستلزات حیوانیه وي بل ته مستلزات شجریه وي. ومنها تاکلون عددین خرایم علی لوی غوخه خرایم وعليها وعلى الفلك تحملون او دارنګ په دي انعام باندې او په کشتو باندې تاسو چې دې سورول شي بارونه پکې راوړی سورلیور باندې کوي. دیو خان تصفون البر وی یو د وچی کشته دی یو د لمدی کشته دی. لمدی کشته دریاب کې چلیږي او خان چې کم دی دا صفون البر دی کنه. دا دویم رکو شروع کیږي د سوره مؤمنون د دې رکو مخ کې سره دا ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو مضمون التوحید وهاونا مضمون رسالت. مخ کې مضمون د توحید دلائل د توحید او دلته مضمون د رسالت ته. وکلاهما من اصول الدین ادوار د اصول د دین نه دي. توحید دې ک رسالت ته بل بیان د وبال د متکبرین دي. التا د مؤمنانو صفات فاضلو عدل توبال د متکبرین دي او داغي منکرین دي او بیا اور پسې مضمون د توحید هم الله ذکر کوي. د دیرو کو خلاصہ التذکیر بایام الله پنور کول دی د الله په حوادثو د الله په عقوباتو. ومن لم يصلح التعلق بالله فله الذلة في الدنيا والآخرة. چاچ تعلق الله سره ټیک نکو تعلق خدای سره درست نکو د پاره ذلت ته په دنیا کې او په آخرت کې. خسرت دنیا والآخرة دنیا هم ځان منا آخرت هم ځان من. ذلك الخسران المبين. وأن كل الأنبياء كانوا داعين إلى التوحيد أولا.
ټول پیغمبران علیهم السلام دی بلون کی توحید تا اولا هر پیغمبر دا ویلی دی یا قوم اعبد الله ما لکم من الہ غیره. بل مقابله د انبیاء علیهم السلام ته شوی دا د ملأ نشوی دا د قوم معتبران چې دي د قوم مالداران چې کوم دي هغه د پیغمبرانو مقابله کړی دا. زي په قال ملون کفروا قال ملون استكبروا. بل په اعتقاد د دې کې منافات په مابین د رسالت او د بشریت کې دی ویل مونږ ته بشر چې د هدایت کوي دی به انکار وکړو د رسالت د رسول نه. بلکې دی هغه تعلیم دی د حمد او چې کم دینو په نجات باندې د کافرینو نه چې د دشمن نه سړی خلاصي کافرانو خلاصي بیا د خدای له ثنا وای دا یو نعمت ده د الله تعالی او نعمت باندې شکریا ادا کول پکار دی. دا د دې رکوع خلاصه ده. التذکیر بایام الله تعالی ومن لم يصلح التعلق بالله تعالی فله الذلة في الدنيا والآخرة خسر الدنيا والآخرة ذلك الخسران المبين. وأن كل الأنبياء كانوا داعين إلى التوحيد أولا. وأن مقابلة الأنبياء عليهم السلام صدرت من الملائكة دا د ملانه صادر شوی دی. او بل وأن في اعتقادهم منافات بين الرسالة والبشرية وتعليم الحمد على النجاة من الكافرين. دکا صاحب فرمائی وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ تَلِّ گلوما نوح علیہ السلام رسولاً پیغمبر الى قومی قوم پلتا فقال یا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غیره. اویل دو دی خپل قوم تک اے زما قوم اصل کی یا قومی دے اضافت تپارت تلطف دے اے زما قوم عبادتو کہ دا اللہ نیت تال در الہ معبود غیر دا اللہ نا او فلا تتقون اے تاسو تقوی نکوئی چې د دې شرک نه ځانو ساتي د معصیت نه ځانو ساتي. فقال ملأ الذين كفروا ولا ملأ د قوم معتبر د قوم چې کافرانو من قومه د قوم ددنا ما هذا الا بشر مثلكم نددا مگر بشر دې تاسو پشان چې بشر شو د څنګه پیغمبر شو. یرید ان تفضل علیکم اراده لري چې غرواله حاصل کې پتا سو باندې ځان غوړه کوي. ولو شاء الله اکه خدای اراده لرلوي لانزل ملائکتن نازل ملائکی دا دا کافرانو هم ملائکو جو دی منو ځنې خلک ملائکو د وجود نه انکار کوي وای خقوتونه دی غیته ملائکی وي ناکار ایت شیاطین وي هم د شیطانانو انکار کوي هم د ملائکو نه چې کوم دی دا انکار کوي. نو خدای به ملائک چې کوم دی دا نازل کړیو او اله بشری کې دی دا را لیک ما سمعنا بهذا في آبائنا الاولين. دا سو درجه د انکار شولې نه دیوري دلی مونږ په دې مذکور سره چې بشر د پیغمبري په آبادن چې اولین دي دا بالکل د واقع نه خلاف. څومره پیغمبران چې راغلي دي خټول بشر راغلي دي ادي مونږه ډوري دلیل دي دا شیطان ډوند او کونک انو الا رجل نه مگر دا یو رجل دی به جنتون چې په د باندې لیونتوب دی جنون دی په د باندې دا د لیونتوب خبرې کوي. فتربصوا به تاسو انتظار کوئ دتا حتی حین تر وخت مقرر پوری هغه سده چې وخت د اجل ده دی دنیا نه بلل شي بعد موږ به بیغم شو. قال رب انصرني بما كذبون. نهنیم سوا کال تبلیغ ورته وکړو هغه کې محدودی چند کسان د کشته کې راتلون کې هغه په پیدا شو. نو ټول قوم په کفر باندې نو دوی چې اې زما ربا الله ته انکشاف وکړو ستاسو ایمانی چې چاروړې دارو نور نه وروړي نو بد بیا الله تا زاریو کلا چې خدای په کورواله پرې نه دی ته کپری دی بدکار دی بدکار نه بدکار پیدا کیږي. او دې اې زما ربا ما سره امدادو کې پتا چې دې زما تکذیب وکم. فاوحینا ما وحی کلا الیه دتا انسنع الفلک باعیننا ووحینا چې جوړه کشته زما په مشاهده کې او زما په وحی سره خدای ما کشته خو نه دي جوړی کړی ولته کار شروع کا کارساز زیمه تختی مختی برابرولې کشته شروع کلا دی بچتل ټوقه به کولی یا نو اسرت نجارن بعد ان كنت نبيا اوس نجار شي
او مخی تروسو پوری نبی فیضا جا امرنا چا امر زما دا حلاکت دی قوم وفار تنورو اجوشو کی تنور چاگا تنور دا خباز دے وفکی وزیو ای تغاروقا ویلشو ای که بغلی دا بو شروشی دا علامه دا فسلک فیها من کل زوجین اسنین پس داخل کپدی کشتائی کی دا ہر صنفنا دا ہر نوعنا دو جوڑای نارینا و زنانا دا پار دا بقا دا نسل و اہلک و داخل کدی کے اہل قل الا من سبق علیہ القول مردوان سبقت کری قول چاگا اہل یوا او دارن لکنعانو منهم لدینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا مخاطبہ مکوا ما سرا پا استدفاع دا عذاب کی لدینا پا شانداز کانوی چی ظالمانو مخاطبہ خدا حلاکت تپارد کریوا خود استدفاع دا عذاب مخاطب ما سر مکوا انہم مغرقون دی محکم علیم بالاغراق دی لا غرقی خون دی و حکم دار پیشوے دے غرقی کی با دکا کشتے کی را دی دا دا پار دا بچاو دا بل عذاب نرازی و دا سیلاب دا عذاب دا دفع دا پار کشتے علاج دے دا مقام دا دی خبر شد حل سوارو محکم بالاغراق دی محکم بالاغراق دی ذکر پسی تاکید راغے انہم مغرقون بے شک دی محکم لے بالاغراق دی فیضا استویتا چکل برابر شے تو وانتا ومن معکا چسوکتا سردی علی الفلک پکشتے بانی فقل الحمدللہ الذی نجانا من القوم الظالمین سنا وید بدی نعمت بانی سنا دا اللہ لرحس اللہ جو منگے اخلاص کو دا قوم ظالمنا چدا کافران دی وقر رب انزلنی منزلا مبارکن اور دا دعا کوچ اے تمہا ربا ما نازل کے کچھ کے زید نازل دو تچا مبارکی بابرکت ای وانت خیر منزلین اور تغرد کزون کو نہیں ان فی ذالک لآیات بے شک دی مذکور کا علامین دا اللہ دا قدرت وان کننا لمبتلین تریت شان ان مخفف من المسقل لے شان دا دے منگو ابتلا کون کی آزمائش کون کی ثم انشأنا من بعدهم قرن آخرین بیا میں پیدا کا پس لدینا نور قرن بل قرن راغ عادیان رالل سمودیان رالل فارسلنا فیهم رسولا دی کی مولیگ رسول حود علیہ السلام صالح علیہ السلام منهم لدینا وقال لهم اورتویل ان اعبدوا اللہ تاسو عبادتو قید اللہ ما لکم من الہ غیرہ نیہ تعالی معبود غیر دا اللہ نا افلا تتقون اللہ تاسو دخنے نری گینا او ځان نساته د شرک او د کفر نه دا درېم رکوع شروع کیږي د سوره مؤمنون نا د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته کان فی ما قبلو تبلیغ نوح علی نبینا و علیہ السلام ما قبل کی تبلیغ نوح علیہ السلام په ډیره بهترینه طریقه وانا جواب المتکبرین من قومه دلته جواب د متکبرینو دی او چې کم دی د قوم ددنا بعدم التسلیم کہ منستا خبر نمنو او طلب د نصرت د نوح علیہ السلام د اللہ نا اجابت د دعا دے او دار اجابت د دعا د نوح ہود علیہ السلام داغد دعا اجابت غم ذکر کی د دیرو کو خلاصہ من لم یصلح التعلق باللہ تعالی نفلہ الفضیحۃ چاچ تعلق باللہ درست نکو داغد پر رسوائی دا وَإِمَا إِنْكَارِهِمْ عَنِ الرِّسَالَةِ وَالْبَعْثِ بیان دے انکار دا منکرینو دے دا رسالتنا اور دا باس بعد الموتنا وبیان ہلاکہم اور بیان دا ہلاکت دا منکرینو دے وَأَنَّ لِكُلِّ أُمَّةٍ أَجَلٌ ہر امت پارے او نیٹھوی فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ چکلت نیٹھ دی مقرر راشی لا يستعن ساعتم ولا يستقدمون یو سات دمخ کی گئی نرستو کی گئی بل بیان دے دا واقع دا موسیٰ علیہ نبی السلام ہم او حلاک دا منکرینو دے ففیہ التذکیر بایام اللہ دا اللہ پا عقوباتو دا اللہ پا حوادثو ام پا دی کے پن راغے او ذکر دا واقع دا حت مریم ہم دے اجمالا او بیان دا عاقبت تا تکبر دے عاقبت دا تکبر چے دے اگا حلاکت تے تباہی دا او بربادی دا وقال ملأ من قومه ویلا معتبرو دا قوم دنوح علیہ السلامنا الذین کفروا اگا معتبر کے کفر کرو
وکذبوا بلقاء الاخرة او دی تکذیب کړو په لقاء د آخرت باندې. د آخرت لقاء چې دی هغه دی نه منله، هغه نه انکار کو. واترفناهم فی الحیات الدنیا، مولا نعمتونه ورکړو په حیات دنیا کې. سیویل ما هذا الا بشر مثلکم، ند دا مگر بشر د استادو بشان. یاکل ما تاکلون، خورین چې تاسو د سنه خوراک کوئ. او ما تشربون، اسکین چې تاسو کم سکئ. تاسو بجان خوراک کی اسکاک کی بنده دے دے څنګه پیغمبر شو. ولئن تاتم بشرن، پشے تاسو تاسو کې دیو بشر مثلکم استادو بشان. انکم اذا لخاسرون، تاسو بجان کاران یې. دا د ممسوخ فی الترک حال دی چې کوم هغه دغه فائدہ وی نفع وی هغه ته خسران وی، چې کوم خسران وی هغه نفع غنینو. ایعدکم، یا تاسو دا وعید درکې انکم اذا متم، چې بشک تاسو کله مړ شئ، وکنتم ترابا، او شی تاسو خور زری زری شئ، وعظاما، او ډوکی شئ، انکم مخرجون، تاسو بیا راځئ شئ. هیهات لما توعدون، بعیده لا بعیده د لري خبره ده، د هغې د پات تا سره واده دا ډېر لري خبرې ده، دا نشي کېدی. ان الله حیاتنا الدنیا، دا انکار شه د بعد الموت نه. نه دی دا جون مگر جون زمونږ دی، داسې جون چې دنیایي جون دی. نموت و نحیا، دی کې به مرو، دی کې به جمدي کېږو. وما نحن بمبعوثین، خو دوباره بیا جون نشته پس د مرګ نه. انو الا رجل افترا علی الله کذبا، نه دی مگر دا یو رجل دی چې جوړ کړي دی د دانستا په الله باندې درو. وما نحن له بمؤمنین، موږ نه د پاره ایمان راوړونکي نه یو. څو درجې انکار یې وکړ، هم د رسالت نه، هم د باس بعد الموت نه. د نوح علیہ السلام ته انکشاف وشو چې چا ایمان راوړی دی، دوی راوړی دی نور نه راوړي. نو الله نه سوال وکړ، قال رب انصرنی بما کذبون، اے زما ربا امدادو کی ما سره هغه چې دی زما تکذیب وکړ. قال اما قلیل لیصبحن نادمین، د لږې زمانې نه پس عن زمانین قلیلن، خامخا دی به وګرځي پیمانتیا کوونکي، بخپله بخت پیمانه شي، خو بیا بخت پیمانتیا فایده نه ورکوي. فاخذتهم الصیحة، اونی دی لره عذاب، بالحق په حق سره. فجعلناهم غثاء، وګرځو ما دی لره هغه دغه ګندخړي، لکه سیلاب په سر باندې ګندخړي راځي، نبت یابسن. فبعدا للقوم الظالمین، ہلاکت تی د پار د قوم چې کوم دی دا ظالم. وی دلته صحیح تعبیر کوي په عذاب سره، ځکه صحیح په دغه قوم نه وراغلی، مراد صحیح نه دلته عذاب دی. څنګه چې نور قومونو د پاره چا د پاره صحیح په شکل د عذاب کې راغلی و، دی باندې عذاب راغی. ثم انشأنا من بعدهم قرونا آخرین، بیا ما پیدا پس داغې نه نور قرون، نور پیړۍ رالی، نور صدۍ رالی. ما تسب امتن اجلها، سبقت نگی امت د خپل نیټې نه. بیا من امتن فاعل لی د تسبقو د پارا، حرف جر زائدہ په فاعل باندې راځي. کفا بالله وکیلا، کفا بالله شهیدا، نور د کفا بالله حسیبا. ما استاخرون، او ندی رستو کی. ثم ارسلنا رسولنا تترا، بیا لګلیو ما پیغمبران خپل، تترا معنا متتابعین، متواترین، یو بل پسې. کلما جاء امت رسولها، اور چراغل امت رسول ددی، نو کذبوه، تکذیب کړو. فاتبعنا بعدهم بعدا، ما در په کبادی په بادو پسې په هلاکت کې. کوم قوم چې انکار وکړو هلاک پراغه، یو پسې بل، بل پسې بل. وجعلناهم احادیث، اومګه د خلقو منځ کې خبرې، خلق دی داستانونه، داغي واقعات، ای قصص دا ذکر کوي. فبعدا لقوم لا يؤمنون، فبعدا لری دیوی دا الله د رحمتنا، هلاک دی په هلاکېدو سره هغه قوم د پاره دی هلاکتی چې دی ایمان نه راوړي. ثم ارسلنا موسی واخاه هارون بیااتنا، بیا ولېږم ډېره موده پس موسی علیہ السلام او روح هارون السلام په خپلو معجزاتو سره، و سلطان مبین، او په غلبې ظاهري سره، الی فرعون تا و ملئه، ارکان دولت د فرعون تا. فاستکبروا، دی تکبر کو. وکانو قوما عالین، دا یو قوم علو کون کی،
تکبر کون کی لقعلو دانا فقالو دی اویل انؤمن لبشرین مثلنا ایام ایمان لوڑو د دو بندیانو د پارا چا زمون پشان دی بندیان دی وقومهما لنا عابدون او د دې قوم زمون د پارا او خادمان دی بروی ندی مکتن مرینو کار چې کم دی دا اخلو سخت کارنو اربانی کو منگ با دی تابداری کو داغ نخوتو دا تکبرو داغ غرورو فکذبوهما دی د دوارو تکذیبو کو فکان من المهلکین انجام سشو شد مهلکینونا دا د تکبر دا نخوت دا انکار دا نبوت دا انجام شنون ولقد آتینا موسیٰ الکتابا ورکو ما موسیٰ علیہ السلام تا کتاب چا توراتو لعلهم یهتدون دی دا پارا چی دی پہ ہدایت پہ عمومی لکا تورات چکمو ای کی عقائد اعمال اخلاق معاملات معاشرہ طول دا ہدایتو ہر اسمانی کتاب چکمی مشتملی پہ ہدایت بانیم وجعلنا ابن مریم و امہو آیتن دا اجمالی بیان شو دا حت مریم او دا عیسیٰ علیہ السلام گرزلو ما عیسیٰ ابن مریم علیہ السلام امور دا آیتن یو علامہ دا اللہ دا قدرت کہ بے پلار اللہ پاک دا دین اولاد پیدا کبھی دا زہری اسبابنا و آویناہما ما زیور کی دی دوار لرا الى ربوتن یو مکان مرتفع چا بیت المقدس تے یا دمشق تے یا فلسطین دے بیت المقدس تے اشپارس ملا وی دا نور دنیانا دا اوچت تے قادیانانو زان لنم داغی ربوی خدے آدھا دی چکم دینو دا قادیانانو اغا گار چے دے اغا ایلے نم ربوی خدے ذات قرار و معین دا سی مچت مکان چے صاحب دا قرار دے او معین او دا چیندار اوبو التکی اوبوم دیری دی او خزائی دے خمقام دے نم دا سلورم رکو شروع کی گی دا دی سورہ مؤمنون نا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان بعد رسول و اقوامهم مخ کی بیانو دا بعد رسولو او دا اقوامو او دا غید انکار او دی دا حلاکت وانا خطاب لهم بالامر بالاکل بالطیبات والعمل الصالح دل تعمر دے دی امتونو تا او دی پیغمبرانو تا پا اکل طیباتو سرا او پا عمل صالح سرا دا اولی طیباتو تخصیص کی فإن اکل الحلال له دخل تام فی قبول الطاعات دا حلال خوراک چے دے دل اختامہ دے پا قبول طاعاتو کی حدیث کے آئی چو بندہ حج تراشی بیت اللہ تا مخامہ خلاری یا رب افعل کذا داو کے وملبسو حرام خوراک پوشاک حرامی مشرب حرامی وقضو بالحرام پا حرام لوی شوی ٹول یاد سود پیزی یاد جواریوی یاد رشوتی یاد غلاوی حرام مالی فان استجابو لہو کمزے دعا قبول شی نہ قبلی کی زد پارا دا دی ما قبل سرا ربط چدے او مناسبت چے دا دیرو کو خلاصہ مقصد کل الانبیاء واحد دا طول پیغمبران علیہ السلام مقصد یو دے ونسب عینہم مشترکن او دا دی نسب العین چے دے مشترک دا غصدے اصلاح القوم اصلاح دا قوم دا عقیدتا وعملا واخلاقا ومعاملتا ومعاشرتا چے دا دی اصلاح شی عقیدتا